السلام عليكم. زي ما نديرو فيديو تصوير على اليوتيوب ولا فيسبوك شنو كوري ما نديرو فيديو اوفيشال نن يوزر جابي يونس جابي اجريكلتشر بيشاور كي يو وركوتي سانتي دا امن ميلا تي بي اس اف يعني بشتون ستودنت فاونديشن تي كما غادي فيدريشن سوري يغو رجو كري ناغا ميلا تخيمة رازي بدي كي مختلف استنو كلتشر دي ناغا كلتشر ام دي تخيمة نو رازي نسوري قوم زي ما نزرف فيديو خاص زمان في يوتيوب ولا في فيسبوك في من دوري انا وين كان تم سے نہ ہو پائے گا ملا جے کا دا پی ایس ایف پشاور ابے جلدی بول کل صبح پنویل نکلنا ہے دا پی ایس ایف چکم نے دار انچ کڑے اپن یونیورسٹی اف ایگریکلچر پشاور کی پرونم یو ورځ چې کما وا هغه وا مخه مغره ته بیا مرګره می تاوی کی خندای می وزا والله یو دوک کای ختم نه ہوتا به نو پرابلم کنه خاطر خبره می گو دا می ویل چې نن 6 پګم آی ایم سوری تاریخ ته خاص پګم تاریخ ته 12 میاشت په 5 باندې چې کوم 15 پګم او سبام دی وم او مونږ چې کوم پرونه غتلې ما ایرات مې اورس پکې دوه تیر کړې هغه بلاګ هم تاسو سره شریک کوم او زه تاسو ته مختلف قسم کلچر کې ما نورازي هم سره دا سین چې کوم کلچر دی سین کای یې کلچر یې سین کو اچھا مې په سات اردو دې مې سري کړ دوا سین کا کلچر ये है गनी खान बाबा जो सारे जानते हैं। अच्छा ये चेन है ना बहुत खूबसूरत तरीके से ये डिज़ाइन कर लेते हैं। अच्छा ये ड्राई फ्रूट है और यहाँ पे कार प्यारी समझ गई कार ये ट्विटर का आई थिंक ये M2 है और अभी और यूनिवर्सिटी का दोस्त है क्लास पे लूँ जिसके साथ जी कौन है What? Bro, what are you talking about, man? Also, digital Saleh. Thank you so much. دا چې کوم دی کوم کلچر چې دا پاکستانی ہے لوکل کلچر دی بالکل صحیح لگ جائے ہم کہیں دا ہاں دا چھ کم دے ڈیجیٹل کمپنی اچھا دا لیپ ٹاپ وغیرہ چھ کم دے زمو سٹوڈنٹ بار بل کم کمپیوٹر سائنس دا بار زمون گا چھ کمپیوٹر سائنس دا گدے رازی دے کلچر ٹور ڈرائی فروٹ اچھا دا آرٹ چکم دے دا کم پینٹنگز دا استخیمہ دا چکم یو فیمل زو هغه ډیر خسته طریقه باندې پینټینګ وغیرہ از تاسو ته دا هغه انستګرام چې کوم په سکرین باندې مینشن کوم هغه د انستګرام اور آی تھنک یوټیوب چینل هم دی سو سبسکرایب کړئ ورته اور ډیر خسته قسمه موقع تو ډیر عجیب هنر الله پاک دو تو ور کړی دی چې ډیر خسته آرټ پینټینګز وغیرہ ما ډیر خسته پینټینګ پکې وکړو
دا د پینټینګ قدر هغه سړی پیژنې چې څوک شوق کوي. دا ګاډی تاسو کتلی شئ بالکل دی په خپل لاس باندې جوړ کړی. غنی خان شاید افریدی چې کوم دی ډېر ښایسته نور هم ډېر ښایسته ښایسته سکیچ اور پینټینګ اور ډېر ښایسته ښایسته عجیبه شانتې پینټینګ وغیرہ پکې واقعی زما خو ډېر زیات خوښ شو. اور سبان ورسته دی دا پینټینګ داسو کخلی پینٹنگ وہ ہم تا خبر مو تو زبان مو تو زکہ چاپی میں لوگ مطلب کہ وقت نے تیار لب کرا کے دا مل دے کس تا آرٹ پینٹنگ کے شوقی نظرات یہ دیکھو پشتون کی جو کھل چڑھے اس کو دیکھو اس کو اردو میں کیا کہتا ہے مجھے پتہ نہیں لیکن پشتون اس کو ہم وہ کہتے ہیں نم یار نام بھول گیا میں. اچھا ہم کو سکھا رہی ہے کیونکہ مہینہ اور تسو کچن ہم ہوتا اخلی نو اب یا ماتا کمنٹ کیوں کہیں خبر کوٹ ہے فوڈ سٹال چکن دے ہم بے کشتا دے شابر یار آئس کریم یار آپ دے موسم کی آئس کریم سوپر ہو چلو باربیکیو باربیکیو چلو روکلا کوئی طریقہ ہے بھیک مانگنے کا گبن مچھے عجیبہ قسم قسم میں گبن مچھے شانتی سلور سپیشیز دی دی اوریجنل گبین بتا نہیں بھیجا نہیں اوریجنل گبین دی کل دراس مو کو واش اہل کی گبین ہاں پیو کو بہت صحیح او دا چرے دا بل اگا چرے کم چ بیرا دا ما جان کی گین ہاں جی بیرا بنا جان بیرا بنا جان ہاں نور بٹول جان کی صحیح لیکوئڈ سی پکے بسا ہو گیا ہاں جان سپین کلر دا صحیح صحیح پلاسٹک دی خود دے کے جے کم دی دیر صحیح دی لکدا ہشو دا اس اوچکڑی پتہ پڑو دا دا کنٹرول دے دا بار پکار دے پدی ہوٹی کی دے دا بیہیویئر دے ہوتا یا غلط صحیح شو نو دا دا انٹمالی انٹمالوجی سٹڈی زیادہ ہاں اوس چیز ایگریکلچر کی ہر یو ڈپارٹمنٹ چیز پہ یو ولبانی ڈیپینڈ ہے دا سینے دے شیو دا نیوٹریشن خدے او ایگرونومی خنے دے ہارٹیکلچر خدے پروٹیکشن خنے نا تو انٹمالوجی دا سیو ڈپارٹمنٹ دے شکتا تو ہر سو کوئی ہر یو ڈپارٹمنٹ کی دوئی کی کوئی جو کی سپاہیو کی کوئی حفاظت دے سو کوئی کوئی شو مطلب انٹمالوجی چیز دا ہاں بل دا دے پتنگ چکم دی اردو اس میں اردو میں تتلی کیے تھے اور فرسٹ میں اس کو پتنگ پتنگ وہ تو وہی پختو کی منگا جیبا جیبا لڈو کریم بورڈ اغم پکیتا
ब्लड डोनेशन का इजाद इंसानियत के रक्त खिदमत है। ब्लड डोनेशन स्टार्ट कर कल का स्टॉल दे पकी ब्लड डोनेशन की ने मतलब भी ने जमा कई ब्लड डोनेशन वर्कआउट है संकेत के पकी द गुडो के बताओ आई راشد کرونا سٹال اغا مچ تو پختو کے اس پہ وایو اس اگر اسیاں نہ پکشتا ہے یا اللہ کے یار راشد کو چکن کلچر دے ہوا تو جمع آواز میں ویڈیو سلوئی کو مچے تویر کے افغانستان جھنڈا افغانستان کپڑے افغانستان ڈرائی فروٹ افغانستان جھنڈا افغانستان ڈریس د ویډیو مې ته جوړ کړ اواز به مې ډېر سلوي ځکه هلته لوډ سپیکرې لګېدلې دي نور اواز به مې سلوي بس ده سبا هم دوه درې ورځې څنګه ما تاسو سټارټ کړي وویل هغه به درشن ته هغې ښایسته غټه مېله داسې مزه مزه نور خلک هم کې ډېر راځي فوټبال هم پکې سټارټ فوټبال هم پکې کوي کان کې پوره فوټبال امن میلے نا فٹ بال گراؤنڈ جو یار خیر پمپا نیم سی در آ گئے بال فیفا ورلڈ کپ دل تر آغلے دے یونیورسٹی آف ایگریکلچر پشاور تا فیفا ورلڈ کپ راغلے دے فٹ بال خجی زدہ زمونگا وا یو ورکوٹ شانتی ویڈیو دا امن میلے بارکی یو ځل بیا هم ستاسو نه ډېره بخښنه غواړم که څه غلطي زما نه خبرو کې شوي او ډېره مننه د ویډیو د کتو دپاره ټیک کیئر الله حافظ.